خود علامہ اقبال نے پاره خبره می گیلو کړلا حالانکه علامہ اقبال زما په نو ډیر عظیم انسان دی دومره عظیم انسان دی چې ډیر لوی دا به خدای لوی رحمت دی په مونږ باندې په مونږ بر صغیر په خلکو باندې خو هغه په یو شعر کې دا ویل دی و یا خاک کی آغوش میں تسبیح و مناجات یا وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل یہ مذہب مردان حق آگاہ و خدا جو وہ مذہب ملا و جمادات و نباتات وہی آج جیسے پر دیکھا اور کہ فیدی اگری لگئی او تسبیح و مناجات کی او یا داش دخرے پر وسیع دنیا بن نار تکبیر چگے و وزن ہوئی وہ دگا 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 صحیح خلق و مذہب دے اور دا دا بیکار خلق مذہب زمین دسے مو آیا دس دا دا مقابلہ مکوا دا دوالا یو کار دے ہمارا رائے دادا چ اگر مجاہد مجاہد دے چاہ دشپے تسبیح و مناجات ہم خدے تکئی چھ کم مجاہد چاغ سر پر تسبیحات کی وہ پسیدہ کے نت لے اگر مجاہد ب جہاد وہ کی جہاد بموشی وہ اگر تب تمرا فائدہ نہیں تمرا فائدہ چھ بے اگر مجاہد تو جہادی چاغ دو پر وقت کی گورا پرے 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 مانزہ کی سجدہ ہم دو پرے مانزہ کی قیام ہم دے کہ تدا ہوئے جی یار دا قیام اور دا قیدے اور دا سجدے مقابلہ دا دا تصور غلط دے سجدے او د قیام مقابله مکوا خدای دې د دوړو وختونه وایا چې لکه د ودرې دوه وخت دی نو ودرېګا او چې د سجدي وخت دی نو سجده کوا د سجدي په وخت ودرېګا مو د ودرې دوه په وخت سجده مکوا څنګه علامه اقبال وایي هغه هغه وایي کنه وایي کسی شوخ نه یې مصرع لیک بیا محراب مسجد پر یې نادا گر گئے سجده می جب وقت قیام آیا وایي دا څنګه ساده ګان دي د ودرې دوه وخت دی په سجده پرې وته نه دې نه وایي دغه خبره یې باندې دارا ده چې د سجدی په وخت کې سجدی لږ او د ودرېدو په وخت کې ودرېږه زما د خبرې مطلب هم دا دی زم درته دا وایم چې عن ذکر ربي ذکر دام دی تهجد کوه نفلونه کوه سجدو لم زور ورکه اوږدې اوږدې سجدې کوه زه د ډېرو بیمارو په علاج ډېرو خلکو ته وایم زه هم سجدې اوږدې کوه شل شل ځله یو ویشت یو ځله پکې تسبیحات وایه دا تندی او دا پودرې په ځمکه ښه جوخ لګوه او اوږدې اوږدې سجدې کوه ته بیا خوند ته ګوره چې په مزه پوه شي چې مونځ څه ته وایي دس نہ چھ آواز تری تو چھ مثلا کبا والتا پتا گر لو بس صرف دز از دکا صرف کافر وجل از دکا نا سجدی میز دکا یہ سجدی دے نہیں از دکڑی مستاپ جہاد کے باغ برکت نہیں او چھ تو چھ سجدی از دکے او اگ نہیں از دکے نو دغه بیا غریب پیس کے نہ دا غریب پیس کے نہ چھ دے وچ بس اس دو تما پر دو دے گتا نو تے پے ایمان ہوا چھ راشی او نیت وتڑے او بس سلو رکعت فرض ماستن او الله اکبر او سیدہ پس سیدہ پر او نہ پک او دری دل او نہ پک رکوع او نہ پک سمع الله لمن حمدای او چ سو پوری امام وزگار شوی نی او تہ سیدہ پر او تے بیا امام سلام کر دے او تم سلام کر دے نہ تو باغت اوے چتا ہو پک لا ولا او ما پک تو نمر سیدہ او نہ ما دا مون شو نستا یو رکعت شو یو رکعت شو یو دے مون شو حال کی پہ حدیث کی دار ازی چ پمانز کی د ټول نزیات سڑے نزدی اللہ تعالیٰ تو کم وخ کی چکر دے پس عزت کی چکر دا سڑے رہا پاس ہوتا وہ تو رشتہ ہوئے اور رکاتا منو شنا گو یہ راشہ پہ حدیث کی دارا گلی چھ دا ولاڑ نہ سڑے پس عزت کے خدے تو ڈیر نزدی نو تو پکلا ولاڑم بھی اوزے خدے تستان ڈیر نزدی مما خود پاس اللہ اکبر سر سیدھے پس عزت پر ہوتے ہو نو تو سب تو سوائے تو خبر ہو پوئے گئے جو سوائے نو تو تو سوائے تم تو وے کہ یارو رس عزت کے خدا تو سڑے نزدی خو چ قیام خو پکی می کنا قیام خو خدا ویلے دا پکی مولی سب دزان ویلے دا پکی اللہ تعالی ویلے دے نو تا خو پکی دزان کی شور کڑا دا کہ سمون خو پیغمبر نو کڑے دا کہ سمون خو صحابہ نو کڑے دا خو امام ابو حنیفہ نو ویلے دا خو چا نو ویلے نو دا تا پکی دا بل کہ سمون دا کہ اگر پیغمبر علیہ السلام وچ پس عزت کے سڑے نزدی نو دا غیر مطلب اگر سجدہ دا جے دا ولاڑے نا دا رکوع نا دا سمع اللہ ولمن حمدانا پسوشی چ پخپل زے وشی کل شیء بمیچه و بتیمه چې په خپل میچ او په خپل ټیم کم کار وشي هغه شی درکاری ته په کله نه نه خبره شروع کړي نو دا غو بنیادی خبره ده نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام او په هر پیغمبر سلیمان علیہ السلام هم نبی الملاحم ده هغه نبی او رسول الله هم زما خو نم نبی الملاحم ده هغه مو زما دا د اسونه می پدی وجه خو خري ان ذکر ربي د خپل رب ذکر می خوخ دي مجاهدین ته الله تعالی سوې ويا ايها الذين امنوا اذا لقيتم فئه فاثبتوا اي مؤمنانو چې د کافرانو سره مخامخ شئ نو ټینګ شئ او اذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون ال ته خدای ډیر یادوي ال ته د نارې تکبیر مجاهدین وي دام د خدای یاد ده مولانا مفتی شفیع صاحب په دې آیت لاندې لیکلي معرف القران کې لیکلي شل کاله مخې مې کتلې خو راته یاد ده الحمدلله
وی چې پدې کې د پدې جنگ کې د انارې تکبیر الله اکبر نه دام د فذكر الله کثیره وذكر الله کثیرا لان دام را د مجاهدین چې انارې تکبیر الله اکبر وی دام د فذكر وذكر الله کثیرا خدای یاد دا نه ده دا دې کې تقسیم مکوا چې څه خلک به داسې اوږدې اوږدې سجدې کوي دا به جهاد نه کوي او مجاهد چې دی هغه وایي یاره بس ما کافري کونډې کړې بس زما اوږدې سجدو ته اجت نشته بیا نستا وته ټولو نه ډېر اجت دی تر ټولو نه ډېر زیات سجدې وکړه تر ټولو نه ډېر زیات دې ته محتاج یې چې ته خدای پاک ته نور خلک خدای ته راټیټې په خپله خو خدای ته ټولو نه ډېر زیات ټیټ شه په کار ته خو نمونه دا سورت محمد او محمد او قتال دې دواړه نمونه دي ښه سورت محمد نم دے سورت قتال نم دے یعنی مطلب دار ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زم ماہی پیغمبر زین انقلابی پیغمبر بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے انقلاب طریقہ سوا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سلور پنجہ خبر کڑے وی دا پنجہ خبر زان سرو ساتھ ہے امرکم بخمس تاس تے پنجہ خبر کوم امرنی اللہ بہن ما تعالی تعالی پا غی بن حکم کڑے اگر شے السمع والطاعۃ ہا یو دار چې د ایمان نه بعد ایمان خو پکې بنیادی دی نو یو خدا چې خبر به اوره بیا به خبره منې بیا هجرت به کوي او بل به جهاد فی سبیل الله کوي ور د جهاد نه د هجرت مخې کړی په دې یو دوه خبرې کوم نور نه خبره نه نوږو دا هجرت څه ته وایي هجرت دا هجرت دې ته وایي چې دا د وطن چغه نه وایي زموږ په دې وطن کې داسې مصیبت دی وطن چغه وایي د وطن چغه بس د وطن نغمې روانې دي یا لکه وطن خو بس کده وطن جګړه یې نو بس هندوستان والا د پاره هندوستان وطن دی زما د پاره پاکستان وطن دی نو بس بیا زه په څه ګرمې مو هغه په څه ملامت دی خو هغه هم د خپل وطن د پاره جنګیږي او زم د خپل وطن د پاره جنګیږي خبره ده اسلام کوا علامه اقبال وایي که نه وایي دا وطن پیژني وایي گفتار سیاست مې وطن اور هی کچھ ہے او گفتار نبوت مې وطن اور هی کچھ ہے د سیاست او د دنیا د خلکو په نظم باندې د وطن بل معنا ده خو اسلام په نظم باندې د وطن بل د پیغمبر په نظم د وطن بل معنا ده وی ہے ترک وطن سنت محبوب الہی دے تو بھی محمد کی محبت کی گواہی پیغمبر علیہ السلام خود اسلام د پاره وطن پر خوره ده پیغمبر علیہ السلام خود وطن نو دا وطن یو شی ده خدا وطن بیا به اسلام نه قربان کا ان تازه خداوں میں بڑا سب سے وطن ہے جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے دا نبی خدایان چې خلکو بوتان جوړ کړی په دې کې د ټولو نه لوی بوت چې دی هغه وطن دی جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے د دې بوت چې کم کمیس دی کنه هغه د مذہب کفن دی مطلب دا چې مذہب به مړ کې نو الله به د دې وطن بندگی کې دا د بندگی غواړي دا هندوستان چې مات شو مولانا مودودی ته چا ویلی و هندوستان هم بس مات شو مولانا ورته وی یو جملے ورته ویلی وی اس بت کے ٹوٹنے پر تڑپے وہ جو اسے معبود سمجھتا ہو وی دا بتو وی کدا بتو چې څوک د دې بت عبادت کوي نو هغه د نن مرشي اری پرړیږي ما د وطن سره مینه د اسلام لپاره د وطن د وکړې مولانا مودودی خدا حیدرآباد د کنو خبره دا ده چې د وطن نه بت مه جوړوه نغمه وایا د اسلام نغمه وایا د جهاد نغمه وایا د الله د دین د غلبې نغمه وایا او دا وطن د اسلام د پاره پرې خودل دا تصور په ځین کې کې نو ته چې وطن نو وطن نو بل وطن باندې نو ته چې د وطن عاشق نو ته به بیا وطن نه پرې ریکنا ته به کوپر اختیار کې وطن باندې پرې نه نو ته بیا د اسلام په کار خو تر انلې د اسلام په کار خو به ته ال راضي چې ته چې ځانم نه پیژنم د اسلام په مقابله کې جبم نه پیژنم وطنم نه پیژنم بچیم نه پیژنم پلارم نه پیژنم نکم نه پیژنم قل ان کان اباؤکم و ابناؤکم پلار او بچی نه پیژنم د اسلام په مقابله کې د جهاد په مقابله کې دا میرا باری به وکړي چې دا نغمې به دل کې بدلې کې دا قوم د تربیت وکړه لږ دا وطن نغمې په ځای د اسلام نغمې وایا د اسلام نغمې د اسلام ترانې ورته وایا ته ګورې نه دنیا ټوله بدله ده دنیا اسلام طرف سره افغانستان مجاهدین او روسیان داسې په پوځ نه نیولي میلو په شانې ګډۍ دا ولې نن دا هندوستان ترامپ د هندوستان په حق کې خبره نشي کولی دا ولې نشي کولی دا په دې واقعه کې چې وشوه خبره کولی شي ځکه چې هغه وایي چې خبره کوم هلته خو مجاهدین زراګیر کړی مړه زما خو ځان له پیتې له لوښی نه مومم یا لږ لږ په دې خبره ځان پوهې کړه دا اسرائیل صرف د هغې د انډیا صرف اسرائیل په شای ټپ دا تاسو ټپه په دې لږ ځان پوهې کړې دا خبره ډېره زیاته اهم ده دا د اسرائیلو شوق دی اسرائیلو شوق دی چې هغه پاکستان ته سبا وایي چې دا پاکستان خو وروره مخکې لاړو دا خو امریکا هم دغه ده وایي چې تېره مونږ تېره مهنمانی وکړه د مجاهدینو نه مې خلاص کړه لار را کا چې ته کې د عزت څه طریقه راته وښایه
نو آغا امریکانیان چی دی ازان نا پدی مجبوری چی یو طرف تا ڈانگ دے و بل طرف تا پلانگ دے و طرف تا مونگ آل تا گیر ہی مرچکم نا مجاہدینو پلاس کے لے بل طرف تا اسرائیل رہتا ہوئی چی نا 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 عرصہ چی دی خوب دا پاکستان ہم ڈبو دا افغانستان ہم ڈبو دا طول دنیا ڈبو ہم مونگا گریٹر اسرائیل گوالو قریب دا دخل بندگانو نصر من اللہ و فتح قریب نزدی و اخرا روان دے کہ لگ گونے دا ہمت و دا غیرت مظاہرہ مکڑا لگ ٹنگ شو لیکن دا خپیم ٹنگ اکڑے دا خدین مدد گختو او لگ دا دے نور خبر دا دے انگا بنگا پا زیمانیم دا اسلام خبر شروع کرا او دا جہان دا فلسفم خپل کرا او خدای تم رجوع کرا نو پر دول دنیا کے دے عزت موقع دا بلکل دا سی موقع دا مجھے با دنیا کرو چرت راغلی نہیں زمان پر جون کے مو پر دا سی موقع نظر آگلی دا سی موقع نظر آگلی چی تا دا سی روب پا دنیا ور واچو ستا جازون دی را واچو ولو دا سی روب دی پا دنیا واچو چی دنیا طول چپ دو دری ورا جو مودیم خلوار وسته و ترامپ خلوار وسته شو غد میکنی چیز او این نسو وایو ایا که دای زد تعالی اللہ تعالی در کو دای زد دل خدای در کو دینا دل نورم دیر در کئی دینا دل نورم دیر در کئی خود تا دا اسلام خپل کا اسلام لغاڑا ورکا دا خدای پا پناہ کے زان ورکا دا دنیا طول تا نا یریگی دا پا تا را ٹیٹیگی دا پا دی مجاہدینو تا را ٹیٹیگی دا ورستا را روان دے زمانہ وقت بس دے دا شیطانانو دیر وردانگی والے شیطانانو دیر بند دیر مستی ہو کرد دون اللہ تعالیٰ چالا دا مستی اجازت نور کئی تو فرعون ہم دے خدای دعوی کرے وہ آخری پر بور گب کو دا سے اللہ تعالیٰ دون آخر پورے اللہ تعالیٰ دوسری چاہتا مزی نو دے دے یہ پڑی بانی تڑھ لئی دیسے نیچے دے تڑھ لئی نہیں دا پڑے بڑی روگا دی خوی پڑے ہی پک پکی ہوتا پڑے چاہو لئی دا وما من دابت الا هو آخذ بناصیتها تا ته خو نه ښکاري خو الله وایي ما را د کونسونو د تندونه نیولی دي نو دا پړی دونه اوږد نه دی خو ته لږ ځان ټینګ کړه دا امامت تا ته ملاویږي